دغه پروګرام دا دغه ایگزیبیشن دا سینمای دا منظر نو دغه ایسیا پاسز دی خانه وطنی والا انټری فری دا خو اساسی رجسټر کوونی ته پره پاسز دی شپږو پسونه مونږ راغوستو पी टी वी के मुंतखब पोर्ट ऑफ ईस्ट एंड مخکنه پاسپورت ته پنځه زره کوله پیله پاکستان دو ټوله نقشه ده خو کلینی منی جوړه ده باغ جناح ماشاءالله ډیر ښایسته ډیزاین سره جوړه ده دو ورسره مو مخکینی ټي وي مخکینی چینلې آل انډیا پی ټي وي مغټي منه دو شای جوړ ده ډېر مخکینی فوټو ده انور جلال شمزه 1928 والا ده 1985 والا احمد پرویز رازیا فیروز پاکستان والا مخکنی هغه کتاب ونیسوي ډېر مخکینی سامانونه دي ډېر مخکینی دا فیض احمد فیض پویټري والا فیض احمد فیض شاعری وها ماشاءالله
بشیر میرزا ټول مغز ولا فټون دی ډېره مخکینی کهنۍ ده. نو ملګرو دا ایگزیبیشن خاص پاکستان دپاره جوړ کړی ده. هر څه ورکې پاکستان وره مخکیني ځایونه مخکیني شیونه تاریخونه دي ورکې داسې به د ټول پاکستان والا ټول هسټري په لیکې جوړه ده. ویسٹ پاکستان ښه تربیلا ډیم تربیلا ډیم منګلا ډیم لیټ په لږ صحیح لیدای نه شي. جاکلین کیندی اوناسیز چې انګلیش ولا ښځه والا ته بغیر ولا چې شي کتاب د پرو ویلکم فرام لاهور ته خو سپیشل ویلکم کړی دی سات شکر. کراچی یونیورسٹی ڈپارٹمنٹ آف فائن اینڈ آرٹس ټولې نقشې مقشې دي ډیزاینې میزاینې جوړې دي. नाइनटीन 61 वाला था हाँ 14 अगस्त जिंदाबाद. विक्ट्री फॉर अयूब مخکنی زمانی والا سیستم دا ټول. نو دا ځکه ملګرو ښایسته ډیزاین سره نقشې جوړې دي. ریزیډنټل بلډینګ ګروپ اسلام آباد پاکستان. ساوث ایلیویشن دا غیر پاکستان والا کتابونه دي ها د ادر سټوري. عمران قریشی 1972 دا هغه ډیزاین جوړ ده ښه ماشاءالله ماشاءالله ښایسته ډیزاین جوړ ده. Aisha Khalid, born Lahore 1972, based in
لاهور 2017 کې دا جوړ کړی ده. ښه دو ډیزاین ورک سے ملګرو دي کیسے کہانی لیکلی ده. ښه گزار کې څه چی شي هیستوري کہانی لیکلی ده اوس مو د پاته نشته او هغه ځای څنګه رنګین ډیزاین سره جوړ ده. د ټول برتانیا ولا ډیزاین یې ورکړی ده. شازیه سکندر 1969. ښه مخکینی برتانیا ولا کوم هغه و که نه هغه ولسیا ډیزاین یې ورکړی ده. عورت مارچ عورت احتجاج عورت مارچ دو پاته نشته دو مخکینی زمانی والا میگزین وی که څه کیسه وه که بورډونه و پاته نشته. نو دا ورکیل چې شي ډیزاین جوړ ده لرګي نه یې جوړ ده چې شي نقشه ده که څه کیسه ده. او د مو ټول ټي وي سیریز ولا سیستم د ښه ډرامو ولا فلمونو ولا دا کرسۍ ده خو د چی شي کرسۍ د دې تپوس وکړو. ریشام سید 1969.
ملګرو دې وړ کې نه ډېر تانګ شوي وو، ډېرې شتنۍ کوي. وایي چې کنه راشه احمد راشه احمد. د څه شي ډیزاین جوړ ده خو پاته نه شته، جامونه یې جوړ کړی ده. ښه د ټولې جامې مامې دسملونه تاسو نشتونه کسی ده چې د کپړې وي د سمول وي د څه شي جوړ کړي دي خو پاته نه شته، خو ښه ډیزاین ده، رنګین ډیزاین ده، تاسو یې کسی ده. نو دا ورکې چې شي کتابونه ورکې پراته دي. لاهور ریډر 1 KB17 کراچي. دا ټول مخکینی کتابونه، مخکینی هیسټري او لاسیا کتابونه دي ټول. میلاب نو دا ځکه ټول ټي وي کې ته ټول ښیي سیاره مخکې څنګه سیسټم و، مخکې خلکو څه کولو.